بأنظر إلى وقد يضع الطعام على وسرنا على الإبراهيم الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سلامونه می واخلی مرګرو اجازه ما په یو نوی ویډیو کې سره بیا حاضر ما مرګرو نن دروځي اولنې جمعه ما او مونږ ویل چې د سیټي کې جمعه ته ته بلال شمول نه نشه تقریبا 25-30 منټه فاصله کې زمون سره ته جمعه ته نزوبه په گاډي کې او راځي زو په دې گاډي کې ورته ولن غونته کې سم کوم د جمعه لپاره کې نو راځي چې زو مرګرو کې سمې دا کولا چې بلا کسانو ته بدا پته نه وي چې مطلب چاینا کې مسلمانان شته دي یا نشته دي او ماشاءالله مسلمانان د دنیا په ګوټ ګوټ کې شته دي کاغه چاینا دا کاغه بل ملک دی او کبل ملک دی ماشاءالله د دنیا په ګوټ ګوټ کې مسلمانان شته دي خو په چاینا کې مې دا یو سیستم ډېر زیات خوښ شو چې دلته کې مطلب یو جماعت ته په دې سیټي کې خو دا خبره پکې نشته چې مطلب دې جومات ته چې کومه دی صرف دا پرکې والا راتلی شي او دا پرکې والا نه شي راتلی بالکل دلته کې چې کومه دی هر هغه کس راتلی شي عبادت ته چې څوک د الله عبادت کوي او الله پیژنې دغه پرکو دغه خبرې دا کیسې پکې نشته نو دا چن مې دلته کې ډېر زیات خوښ شو شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاه يظل يجيب إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتبى فلا ولا جمع مال تغشى هوى إذا ما ينادي مناد الفلاح تراه لذاك يحث ما شاء الله مصر وشوف ودي جمعة سرخوات دلدك كما دي مسلمان بك حلال فوت خرسي او د روجی مبارک میاشتا نو ماشاءالله ریټونه ما چکلو د عام ورځې نه چې کومه د ریټونه ډېر زیات ښه شو دي ولې چې د روجی میاشتا چې هر څوک یې اخیستې شي که نه ثواب هم دی نو موږ تاسو ته پکار ده چې په روژه کې خپل ریټونه ښه کړو نو چې دا به وي چې هر سړی اخیستې شي نو دا مې پکې یو ډېر ښه پوینټ ولیدم چې دا هم ستاسو سره شریک کړم بنور هدى وتطل